مننه و علیکم سلام زه هم تاسې ته او دا سټوډیو کې ناستو ټولو میلمنو ته د لایو لیدونکو ته سلامونه یم او له دغه حاجي صاحب محترم نه بخښنه غواړم حاجي صاحب زموږ نت وس دغه شي نه ده لکه د تبوک نت وس خو موږ په افغانستان کې یو ما غږ شته یارانو بله هو په چاواز صاحب آواز نشته شا مهرباني کلیش کی ما ته دسی وی ای دا پټی باندې مس شیل کلی دی غلامان دی ولسمشر او پلان او ډینګ دام سه شیل بله هو گاونډي قانون لکه پاکستان ایران روسیا ام دا سیمو مملکتونه چې دی دا غلامان د ولسمشر محمد اشرف غنی مل خلافت کوي اها زمرد نن نه یو هم دا ده ګوره یارانو کچیرته کچیرته افغانان یو لاس سکورې ودان کې دی افغانانو زینو افغانانو دلته خپل افغانیت ثابت کو د جمهوریت په ملاتړ باندې لاریونو کو او خلکو ته وروښول چې موږ وساغه رقم خلک نه یو نه وساغه افغانستان ده نه دلته راکیټیان چلیږي نه دلته حقانیان چلیږي نه دلته هیبتیان چلیږي دلته چې کوم سړی افغانانو ته د منلو وړي دا وطن دی افغانانو دا دا نه دی ایران دا نه دی پاکستان دا د افغانانو وطن ده چې کوم سړی د افغانانو خوشي کوم سړی افغانان غواړي هغه به په دې افغانستان باندې راج کوي نو وس څوک د راکیټ په زور باندې دغه په دغه وطن کې ناست یو په خلاصه کیمره دا خبرې کوو د چا د پلار په وس نه ده پره د چا د پلار په وس نه ده پره چې دوی وس هغه پلتی وولي او یو ټولو افغانانو ته زه یایم چې ګورئ لکه څه خیلم چې په دې میډیا باندې دشمن ته د پاکستان د آی ایس آی بې دریشي عسکرو ته د هیرا منډي دلالانو ته لکه څه خیلم د هیرا منډي د ادارې طالبانو ته چې په میډیا باندې ماته ورکړه نن په دې وطن کې هر مبارز چې څوک له طالبه ډارېږي د هغه ایمان ضعیفه ده دا وطن د طالب د پلار ولا کوي دا طالب له اسمانه ولاکه راکته شوی دا طالب داسې ولا کوي چې دای مرمۍ نه خوري او ما مرمۍ خوري بیا چې څوک تا په دغه باندې وژني څوک دې په دغه ډاروي چې ته د خپل فوج ملاتړ کوې د خپل وطن دفاع کوې د خپل ولسمشر دفاع کوې ته شهید یې ته ولې د شهادت له مرګه ډارېږي ولې ته مسلمان نه یې ولې ته افغان نه یې هیڅوک طالب سر یې پیاز کونې پیاز طالب داسې شی څوک ده طالب له کومه سوی طالب طالب ته دا واکو اختیار چا ورکړی دی چې ته راشه دلته پاټک یې واچوه چې حکوم ګوري چې حکومې خبرې دلته د موږ په میډیا باندې پرتې دي هغه ټولې نن په ثبوت ثابت کېږي هیڅوک دلته به خالي ځانونه وشرموي لکه مخکې چې څه خیل ځانونه وشرمول دغسې به دوی ځانونه شرموي او مختوري به یې دغه ولس ته ولسمشر به خپل وخت هم پره کوي او هغه سړي ته به دا چوکۍ سپارل کېږي چې هغه دغه افغانانو ځان ته خوش کړی نه ولاکه څوک د ایران په خوښه راشي نه ولاکه څوک د امریکې په خوښه راشي نه ولاکه د افغانستان په خوښه څوک راشي چې څوک چا افغانانو ته رایه ورکړه هغه به په دې چوکۍ باندې کښېني هغه به د دې خاورې د دغو افغانانو ولسمشر به وي دا ټرت ولغت مخلوق په دا میډیا باندې چې چیغې او نارې وایي دا خوسته او دا کاري او موبین دا د دو دو ټکو خلک نه دي موچیان دلالان مردګاوان راجګ شوي دي قوم رټلي خلک راجګ شوي دي لکه څه خیل چې په طالب شبکه کې د جهان کنیان جنګیږي په میډیا هم د جهان کنیان پرې ایښي دي دلته خالص پکاوی کوي ورسئ لایفونه یې وګورئ د یو پلار او نیکه نه ده معلوم چې ته څوک یې څه کاره یې ټول له هیرا منډي نه راغاپي زنده آباد افغانستان زنده آباد ولسمشر غنی بابا زنده آباد ملي اردو مرګ د افغانستان په دشمنانو وزن یې مرداړوي یې په وطن کې دغه دغه خبرې درته کوو وس خو ما هغه بهانه مورکه سوه چې ته چیرته یې وطن تراسه پلان کیږي تراسه ډینګی جی تراس کور مو ودان خش په خلای بولری او یو نړی مننه لېغو مبارزینو نه یو نړی مننه لټولو افغان ملی مبارزینو نه چې به تنخوا به ماشه عسکر دی او د دې وطن د دې نظام د دې ولسمشر
او د دې د دې اردو ملاتړ کوي ننګ پې کوي غیرت پې کوي سور سلام د افغانستان ملی مبارزینو ته کور مو ودان خش په ولري ډېره مننه پکچاول صاحب مننه خوشحاله اوسې چې راغلې او دلته لیدونکو اورېدونکو همدغه خواهش کوي چې پکچاول صاحب په کډه راشي پکچاول صاحب آواز تاسو واورېدی ډېرسه آواز تاسو ته هم چنان خش په سلام آباد لره خدای مراته وساته مننه پکچاول صاحب خدای دې ژوندی لره اما د دې چې کومې خبرې وي دا میډیا ته راغلې نن دا ماشاءالله له افغانستانه راغی د دې خبرو په تایید باندې زه دا خبره اطمینان او ډاډ ورکوم چې الله تعالی سړی پیدا هر انسان چې دا الله تعالی پیدا کړی دا طالب او بل او بل نه پیدا کړی اما چې څوک اوس نن چې کوم ټیم دی پرته یا دی طالب له لاسه یا دی مټر له لاسه یا دی بل شي له لاسه څوک دې چا روح نه شي اخیستی چې کله د الله تعالی امر وسه که څوک دې چا روح اخلي په هغه ته دا سزا ده چې ظلم به کوي جرم به کوي د خدای قهر به ورته سوی ژوند ژوند په کیاول صاحب ارکلای درته وایم خدای دې وکړي چې موږ سره دلته برخه واخلي نو راته خپل موضوع ته علي کوزی صاحب دغه اشرف غني بابا چې اوس د افغانستان دپاره هلې ځلې کوي افغانستان اردو یې جوړه کړه او وایي میدانونه او د نور نور شیانو بندونه په دې کې د ډېر غټ رول او کار وکړه دغه د ګوندي هېوادو غلامان دا په افغانانو باندې نه ده پیرودو دا په افغانانو باندې نه لویږي دای دا سوچ کوي دای دا فکر کوي دی دغه سوچ غلام ده فکر غلام ده دای وایي چې ماته د ډالرې په لاس راشي لکه تیر ولې ډره او لکه دغه د کتر غلامه اما ولس د خاورو سره خاورې شي زه وبڅ کوم چې ما بادار خوشاله یي ماته ډالرې په لاس راشي ماته چوکۍ په لاس راشي او زه دا روټ څه کوم زه افغانستان څه کوم خو را به سمه بیا به ځم دا خلک راغلو په دې افغانستان کې کښېناستو په خپلو چوکیو نه جوړېدو بیا ووتو بیا طالب ته زمینه برابره شوه طالب اوس دومره لوی غلام وخود دومره لوی غلام وخود چې په تاریخ کې په افغانستان کې داسې غلام نه و لکه دا اوس بیا په تېرو په څو وخت کې دغه نن لس میاشتې کېږي چې ده کومې طرحې ویلې کومې افغانان غولول دا ټولې پسې را واوښتې اوس یې دی په قطر کې کښېني په قطر کې دا چغې وکړي خادي اشرف غني بابا دې لرې شي په کلي په ولس کې بیا څه چغې وکړي دلته شرعي اسلامي نظام نشته صحیح ده زه یوه خبره درته کوم افغانان ټول مسلمانان دي شرعي اسلامي نظام غواړي خو یوه خبره درته کوم د تا هغه منافق منافق بادار دی هغه منافق ملا دی هغه منافق استاد دی مولانا فضل الرحمن حقانی ډله دی دغه قاضي حسین دغه د کوټې دا نور غلامان آیا که چیرې اسلامي نظام نه یو تی په سره وینو ماته دلته راولې نو بیا که هغه جهاد نه کوي په نالت خو پې ووایه په یغو نالتیانو خو نالت ووایه اما که هغه هلته دا د انګریز نظام ده هغه روایت لري دلته اسلامي نظام ده دا نه روایت نه لري بیا زه په تا نه حالت وایم ته ولې د ما وژلو ته بهانه ګورې ته د ما د وطن ورانولو ته ولې بهانه ګورې تا باندې نورې خبرې ودرېدي ته د کرسۍ دپاره او د بادار دپاره دا خبرې کوې اما په دغو خبرو باندې ولس ولایم